شعر د جی وای مال جانان په ګلاسه کې نن شربت پرې خېده وای زینس کم ټول مثال امانت پرې خېده. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. زمون وطن جنت نظر دے بهارون لري، زمون وطن جنت نظر دے بهارون لري. ای بټ آباد مری کاغان خولي کشمیر خولې ده او مونږ د لندن او د پیرس خلا ته نه کړیږو. زمون د سواد سیمه ښایسته ده، زمون دل ښکلی دی. ګل اورېدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. نن زه د یو داسې ځای نه تاسو ته مخاطب یم چې د لاجبوک په علاقه کې د منډو منځی د غره په سر باندې چوت یو سر دی، خاص د پختورګي کلي په سر باندې چې ډېر زبردسته ځګینې دی. مخکې ورته روډ نه اوس ورته روډ شوی دی. نن ورته مونږ په چکر راغلي یو او زه وایم چې دا د لاجبوک نه تیاګلی ده، دومره ښایسته ځګینی دی چې ګلیات به پرې وبخئ. کچه روډ ورته راغلی دی، انشاءالله کال نه به سیلګل دلته راځي. نو دا د لاجبوک نه تیاګلي نوم تاسو مه هېروئ او انشاءالله کال نه به چکر ته دلته راځئ. زما سره دلته ملګري ډاکټر نجیب صاحب دی، وحید صاحب دی او نور ډېر ملګري دي، شیر محمد خاکسار صاحب. نو مونږ په شریکه دې ځګین له دا نوم تجویز کو د منعم شاه ناظم صاحب په مشوره باندې، او بیا ما په دې پسې یو نظم جوړ کړی دی. نو زه به تاسو ته هغه نظم ووایم چې اجازت به جي. پټاپ کې ناست یو مونږ د غر یخې سیلی ته او چکر ته رالو مونږ د لاجبوک نه تیاګلی ته. پټاپ کې ناست یو مونږ د غر یخې سیلی ته چکر ته رالو مونږ د لاجبوک نه تیاګلی ته. بیا رہی نبرتاجی اوارا دین راغلی ورتلارا مونږ په مزه او په سور سارا راولو د دې د ښکلاګانو سسیالی ته چکر ته رالو مونږ د لاجبوک نه تیاګلی ته. پټاپ کې ناست یو مونږ د غر یخې سیلی ته چکر ته رالو مونږ د لاجبوک نه تیاګلی ته. ورته راغلي کچلاره جوړه کړي منداره منعم شاه د زړه قرار نیولې لاس نه دی د بل سړي جولی ته چکر ته رالو مونږ د لاجبوک نه تیاګلی ته. ښکلا د ښکلا کوره د ښکلا صدر پېښوره چې مخ دې اوړي په کوم لوره سرور شکست ورکوي دلې سیادلی ته چکر ته رالو مونږ د لاجبوک نه تیاګلی ته. ډاکټر نجیب وفادار بل شیر محمد شاعر خاکسار ستاسو کوي به انتظار یو هر کلی ته به ختلی پاس بلی ته چکر ته رالو مونږ د لاجبوک نه تیاګلی ته. دین میدان و سلطان خیل تاسو به ووینئ بیل بیل د ټول لاجبوک به وکئ سیل شه وفادار لوګی دې سیمې نومیالی ته چکر ته رالو مونږ د لاجبوک نه تیاګلی ته. او پټاپ کې ناست وو مونږ د غر یخې سیلی ته چکر ته رالو مونږ د لاجبوک نه تیاګلی ته. اوس مهرباني اورېدونکو ته بل یو شعر ډالۍ کوم نو بیا به ترې رسخت اخلو. شعر د جي وای مال جانان په ګیلاسه کې نن شربت پرې خېده وای زینس کم ټول مثال امانت پرې خېده. مهرباني او غریبۍ داسې سزا راکړه چې د ویلو نه ده، غریبۍ داسې سزا راکړه چې د ویلو نه ده او خواله مې نه راځي نایانو مې جامت پرې خېده. مهرباني او دا ډاکټر صاحب شعر دی وای یا خو پې مړ شي یا خو جیل ته پې ځان ورسوي، یا خو پې مړ شي یا خو جیل ته پې ځان ورسوي او دلته لا کله چا په خوښه حکومت پرې خېده. او زه کنجوس نه یم خو د ډېرې غریبۍ د لاسه، زه کنجوس نه یم خو د ډېرې غریبۍ د لاسه لارو کوڅو کې مې هر یو میلمه ته ست پرېښی دی او هر یو ژوندي بت ته سجده کوي خو نه پوهېږي. خاکسار صاحب هر یو ژوندي بت ته سجده کوي خو نه پوهېږي او هسې وایي مونږ د بتانو عبادت پرېښی دی. او ما هم جانانه او ستا که زړه موړ سو ګرانه زه دې خیال کې نه راځمه، ستا که زړه موړ سو ګرانه زه دې خیال کې نه راځمه ما هم جانانه د پتنګ غوندې عادت پرېښی دی.
او وفادار اوس د خیال کې نه راځي هېر کړی دی هېر کړی دی دی جانانه ولې د وفا دې زوړ عادت پرېښی دی ډېره مې وایي ستا یاري د تنګي بس دی کله یو خوا او کله بل خوا مستې زاڼې کوی دي مست دی کله یو خوا کله بل خوا در په در کلي په کلي رسوا ګرځم دا خو ستا د یارۍ ټس دی کله یو خوا او کله بل خوا در په در پټېږي جوړې ما سره د بس دی کله یو خوا او کله بل خوا او یا دې ما سره طبیعت ته لګي لاړې یا دې نوم شوی دی او دس دی وفادار د چا غمونو در په در کو پدس دی کله یې کس دی کله یو خوا او کله بل خوا وایي ټک به ورکړي چې بچی د مار ساتي او خامخا به ورته خوله کې زار ساتي د کمقلو یارانه ځان سره بد دي او برنحقه به دې کار کې کار ساتي د کمقلو په یارۍ کې د نور څه نه وي خامخا به درته غلي لار ساتي او مرسید وفادار هسې ملنګ نه دی او بله وي خامخا نسوار خیال تارونه د زړګي په زوړ ستار واچوم ښه په مزه په کټ کې ډډه په سور سار واچوم تاسو ته څه پته ده ما ته خاپېرۍ ګډېږي چې د څو نه پس زه کله نسوار واچوم